سلام علیکم علی شزیو زیو سیونم ویلی دی چه گرپان خواجه سارا سار در غر ظلم شوه ده دای اخیر پا کما گنا بانده کتا کرد من تاسو که غاره چه علی شزیو زیو سیون در گرپان پا بارا که سو ویلی دی او پوره معلومات غاره زمون در ویلو تسا تا اخیر پوره گوه در دی ویلو نمخ که زتاسو تا در حاضر تاسو که چل زمون پا دی چینل که نوی وی حتما دسا زمون امداد چینل دسا سابسکرایب کرد خواه که وسا در تلی نشان وره چه خرای و نوی معلوماتی ویلو تاسو تا پا اسانی بانده در ویسی علی شزیو زیو سیون ویلی دی د دا کې د وجه نه زه د خپل کور نه بهر ته نه وځم او ما د دې د وجه نه ځان نه په خپل کور کې کامه سازه کړې ده مرې راته لګېدلې وي خو خپل کور کې هر څه کوم د دا کې د یار نه چې بهر ماندې خلکه قملې کوي او نه مې پلګېدي او وج نه مې ما ته پته ده چې په پاکستان کې زمونږ خلکو څه عزت نشته مونږ ته په دې معاشره کې ډېر خلک ډېر سپک ګوري خلکو په سترګو کې مونږ ډېر سپک یو علي شاه وایي چې مونږ خو دومره خو هم سپک نه یو چې دا خلک مونږ ته څومره سپک ګوري ځکه علي شاه وایي چې په پاکستان کې دا لومبنۍ واقعه نه ده چې کېږي د دې نه مخکې په صوابۍ کې مې یو هجرا خپلو اولونو وژلی و وروسته پورې د خیبر پښتونخوا پولیسو هغه کس لا نه دی ګرفتار کړی علي شاه زیو زیو سیون وایي چې دا د دوی د وس کار نه دی ګرفتار کس په خپل حفاظت په خپله کوي د حکومت نه د حفاظت تمه دی نه کوي علي شوی سرکونه نه کو ټول پاکستان هم بند کوي نو ستاسو یعنی سم ملزم څه پته نه لګي نه به ولګي ځکه د دې نه اصلي خبره دا ده چې د خپل ځان حفاظت په خپله کوي څه چې ځان سره خپله وسله وایي پروګرام ختم کوي نو بیا خپله وسله داسې نیسي تابعدار چې څوک درباندې حمله کوي چې پوهېږي چې دا کس باندې حمله کوي سمدستي ترې نه ډس پورته کوي او وژني او یا یې نیسي او پولیسو ته یې په لاس باندې ورکوي عزتمنو چې علي شاه ډېره زیاته سخته غوسه ده او په غوسه کې ډېرې ډېرې خبرې وکړلې کې د وجې نه وکړلې چې سبا په مونږ باندې هم خلکه دغه شانتې حمله کولی شي او بیا به زمونږ د ملزمانو څه پته نه لګي زمونږ نننۍ معلومات د دې ځې پورې د نوي معلوماتو لپاره سه زمونږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې وسره دلته دی نشان ووه چې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.